السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګر څنګه یا خیر دی روتی پټور مېرا شادي مرګر سره ولوم د کی ویلاګم شیر کې دا وګور ماشاء الله ډېر خشته گاڑی ریجیب تا وګور څنګه یا مرګر احترم څنګه تیر شو روجی اکاتی شي د یوروب ملکونو چې کوم دی نو دا روډونه وګورئ اسانه خشته خشته روډونه دي هغه مخکې د پولیس ګاډۍ روان دی ټول ګاډي ډېر سلو سلو روان دي اورئ د هغې د وجې دا ملګرو امریکا ده دا کتی شي ډېر خشته خشته قسم قسم ګاډي پکې دي دا وګورئ روډونه وګورئ هر یو شی یې داسې دی چې بالکل بس شیشه ده شیشه دا خبره کوګري ده کوم ملګري نوي راغلي دي چینل ته چینل سبسکرایب کړئ د لایک بټن ور سره ووهئ ان شاء الله موږ تاسو ته خشته خشته ویډیوګانې راوړو اکاتی شي سب دوستو کو دل سے شکریہ میرے چینل میں بہت لوگ انڈیا کے بھی ہے بنگلہ دیش کے ماشاء اللہ بنگلہ دیش کے بھی بہت آدمی ہے میرے ساتھ پاکستان میں بھی بہت آدمی ہیں ایسی یورپ ملکوں میں بھی آدمی ہیں کون آدمی ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب آدمیوں کو دل سے شکریہ طاقت ایشیا مرگوڑے کلی سندری آدھی شنکے پکڑے رضی آتی ہوئی شین کې دی او خپل خاله روډونو نه خو دی خټو دی شین کې دی او ریس پکې رټین پکې وری دی موسم پکې ډېر خوشگوار موسم دی ګاډي سپیډ په پته نه لګي او چې دې سونه سپیډ کې روان دی داسې روډونه دي بس ته به وایې چې دی بیخي سلو سلو روان دی او اوس وخت کې کم از کم دا 110 کې روان دی مرګور زما خو دا روډونه ډېر خوښ دي اورې ډېر یو خوا بل خوا ونې دي شینکې دي تیجه مخ کې سو پته نه ای ساتي سه شوي دا کسي صاحب دی او سیډ روډ بند دی الله دې خیر کوي ایو سیډ مکمل بند دی دا وره درې روډ دی و درېو کې دا دوا چې کم دی جام دی دا درې مم جام دی خو زما خیر دا مخ کې جام دی دا کتی شي اسمن به تاریخ بدل کو کنی دا قصر و نه دوري دا قبل سیډ برا ته شو او مکمل بند دا غيو ماشاءالله دا کتی شي اوه سونه خشته سیندری دا زونه نوانیو ډیر دا دار زیتر وانیو غربان دی ګورو ویڈیو برا سرک پورا گو رہے خد اشارہ کو کھلاو دا اشارہ کی ملک پڑ سی گی چھپا کیو درے گی وزا یو بند دا رہے دا کتیش ہے دا گاڑی قسم قسم گاڑی پکی دی
ډیر زبردست سمر ګورو مخ کې ان شاء الله بل ویډیو پر سر دینه مخ کې شیر کو اوس د اشاره بند شو کته شي هر قسم ګاډي پکې دي هر قسم زه اجازه ته نه لې بل ویل نه سپارو چې دې کې خوشاله او سه آباد وسه یو جهان مننه ټول مرګ ورو د ویډیو د کتو